بلخ کې جګړه طالبان و ته باغیان وژلي، بلخ په حقانی وایي افغانانو زموږ غوندې حاکمان غوښتل. جزئیات همدلته وګوري او چینل هم سبسکرایب کړئ. بلخ کې وسله والو نښتې لس تنو ته مرګ ژوبله اوښتې. په بلخ کې د طالبانو او وسله والو کسانو د یوې ډلې د نښتې پر مهال اته وسله وال وژل شوي او دوه طالبان ټپیان دي. د دې ولایت لپاره د طالبانو امنیتي چارواکو ویلي چې وژل شوي وسله وال یاغیان او اختطافګر دي. طالبان وایي دغه نښته تېره شپه د بلخ ولایت د اووم امنیتي حوزې اړوند په خواجه خیران سیمه کې شوې ده. طالبانو د دغې نښتې په اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړي. دوی په وروستیو کې ډېرو مخالفانو ته د بغاوتګرو او اختطافګرو اصطلاح کاروي. د طالبانو مخالفو وسله والو ډلو په دې اړه څه نه دي ویلي. بلخوا حقاني وایي افغانانو څلوېښت کاله زموږ غوندې حاکمانو د لرلو هیله لرله. د طالبانو د رژیم د کډوالو او بېرته راستنېدونکو چارو وزیر خلیل الرحمن حقاني پرون د کابل د یوې مدرسې څخه د طالبانو په فراغت غونډه کې ادعا کړې چې افغانانو څلوېښت کاله د دوی غوندې حاکمانو هیله درلوده. نوموړي په دغه غونډه کې ویلي افغانانو څلوېښت کاله د داسې ورځې هیله لرله چې د داسې نظام لرونکي وي چې پرېکړې یې په قال الله او قال رسول وي، او نن دغه هیله د دوی پوره شوې ده. دغه طالب وزیر په عین حال کې ویلي دي چې افغانان خو محکمو او داسې حاکمانو ته اړتیا لري چې پر دین او د ملت پر غوښتنو دواړو خبر وي. درنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه وایئ؟ تاسو مو هم خپل نظر راسره په همدې اړه کمنټونو کې ولیکئ. د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.